کمانډو صاحب عمر تنن رالې لایف ته تنن رالې ټیک ټاک ته ما د افغانانو زړونه ګټلي الحمدلله زما په ګینیز کې ریکارډونه پراته دي ما د افغان د نوم دپاره د انګریز خلاف راچوت شوی ما ریکارډونه مات کړي ځکه نه د تاسو سره ناست خلک خاندي خبر اوره د نن خلک انټرټینمنټ کې او یار خلک خاندي او تاسو 2000 یا 1000 کسان ناست یو ته یو غټه هستی شوې 20 لکه خلک د مسافر لپاره ستلو نفر میلیون لایک راکړي دي څه به یم په فیسبوک شل لکه خلکو فالو کړی ما څه به یم ماشاءالله الله دې نور مخکې که سره زمونږ قربان ته یا چین ته تللی یا کوم هیوادو ته چې ته مسابقو ته تللی هېڅکله مې ستا د افغان بیرغ په اوبو ونه لیدو زه په تمرین کې یا په تعلیم کې د یو ولایت نمبر نه موته د خیبر پښتونخوا نه خو بیا هم د افغانانو دومره مینه ده چې زه دونه سپورټ کړی خلک د دنیا ګوټ ګوټ ته تللي دي څوک یې په قصه کې هم نه دي مسابقې مو په ژوند کې څومره کړي دي یوه مې هم نه ده کړې او بیا هم خلکو فالو کړی غولې خوړلې چې فالو کړی وینې د قسپک باز کې ګوره د هر سړي تا په ژوند کې یو مسابقه نه ده کړې نه وروره دا نو بیا اصل کې ګوره ته هغه باره کې معلومات کوه زه په پاکستان کې ژوند کوم زه افغانی یم لوکل مسابقې زه تا ته نه یادوم د ډسټرکټ نه چې بار کله وځي د ولایت نه ته به NIC ښیې کارډ باغې به ته مقابله کوې چې ستا سره نه وي نو ته نشي لوبېدلی نو تا ولې دا سوچ ولې نشي لوبېدلی نو افغان افغان پاس انټرویو هغه چلی چې تا ته چل زده چې ته خلک انټرویو څنګه د چا نه اخلي تعلیم کې ولې خوړلې دي ته د خبرو چل زده که زه نه زه خو ستا افغان یم یو ساده سړی یم یو سپورټسمین یم بې تعلیمه چېرته د یو صحیح سړي سره به ناست یې چېرته ګوره څوک به عالم وي نظام لالا ته وګوره زاهد سمي ته وګوره دا په پاکستان کې د ټیک ټاک کینګ دی نظام صاحب ما څه غلطه خبره کړې ګوره دی وایي غول دې وخوړل ګوره ما څه غلطه خبره کړې نه خیر په ادب کې راځي خبره کوو دغه نه کوي پیدایري غم کوه چوکاټ نه بار غول او کون او غین او دا ټکی والله ما ته اوس یاد کړم نه دي خپل یاد ما کشري والله زه ته نصیحت دا زموږ سره خوند نه کوي کنزل دا غلطي خبرې غلطه شاعري دا بالکل مه کوه مننه تاسو کوم څه خبره نه کړو اخیری کې بیا یو شعر ورته وایا ولې نه په سر سترګو زایدا کونی مکه صحیح کینه خلک مرا کوغلې کینه ټول خبرې کې پاتہ غلې کینه بس دا خو اخیری کې ما چې کله سي چې شی پیر نشي دا د نظام ورور خاطر دی ان شاء الله ما در سره ډیره ښه انټرویو کوله خو د چنده چې نن منغړې د منځ کې ناست دي د انټرویو مې سره کړې و خبر اوره لازم ته سیده لکه مشر رور ته یا نن پیجنی زه تقریبا ټیک ټاک ته نه دی کومارم زموږ ورور دی ملګرم دی دوستم دی ټیک ټاک ترانم کنه چې ټیک ټاک ترانم دا واحد دا انسان دی چې زی په ټولو خلکو ګرځولم د بوس نه والا د کلیم افغان نه والا د ولی الله نه والا چې څومره ښه هوستران دي ټول له زبولې مو به هیڅ نه کمانډو سیګن هیڅ نه وکنه لرم د افغانانو نه بخنه وغواړه د افغان ملت نه بخنه وغواړه د افغان ملت نه بخنه وغواړه خبر اوره زه افغان یم په دې زه فخر کوم ستا په خولې ته زه نه غواړم زما اکاونټ کې 10 ویډیوګانې چې په کومو خبرو افغانان خفه شوي ما دې معافي غوښتې ستا په لایف کې زه د افغانانو نه معافي غواړم افغانان چې ما معاف کوي او ګوره اول د الله نه معافي پکار ده الحمدلله ما نه افغانانو توهین کړی ما افغانانو د عزت لپاره افغانانو د کامیابۍ لپاره دلته ما دومره محنتونه دومره کوششونه کړي دي چې زه د زیرو نه هیرو ته راغلی داسې نه یم چې ما په چا پسې خندا کړې یا مې چا پسې شعر ویلی یا مې پرتوک کته کړې زه مشهور شوی یم یا په کنزلو الحمدلله زه په سپورټس او زه په افغانیت او په پښتونولۍ خلکو سپورټ کړی ورونو دغه کمانډو ورورو اوس یې ویلې ما بخښنه غواړم غول مې خوړلي دي بیا به داسې نه کوي افغانان ورونو معافې کوي انشاءالله نو کمانډو هم د موږ ورور ده همچنان زاهد ورور هم د موږ ورور ده نظام لالا هم د موږ ورور ده نو تاسو مخکې بخښنه وغوښتله خیر ده نو مشکل نشته څه غلطي د ما نه هم زه هم بخښنه غواړم ما ته ووایې ګوره ته نه زما استاد یې ته نه زما نه سینیر یې ته نه زما نه مخکې ټیک ټاک ته راغلی د دې نظام لالا په خاطر ستا سره راوختم زه ورته رسپیکټ لرم تیم خاطر کې ته به ما ته نه وې زه خپل افغان یم زه خپل افغانان پېژنم زه افغانیت ته پیدا هم نه وې چې زه افغان وم ته پیدا هم نه وې زه ستا نه مخکې پیدا شوی ما تا هجرت نه دی کړی زما نیکه جهاد کړی مونږ هجرت کړی مونږ سختې تېرې کړي اوسه پورې زه په ما باندې د افغان ټکي نوم پروت دی زه داسې ځایونو ته نشم ورتلی په دې وجه چې زه افغان یم زه ډېر ګیر یم دلته په دې وجه چې زه افغان ته به ما ته ولي وایې چې افغانان خبره درته کوم داسې ګوره داسې ماحول کې یو بل سره مینې محبت خو یو نیم خبره خیر سړی به کم نه راځي چې یو خبره یو ملګري دوست واوري هغه ځای ته وکړي که څه ځای ته وکړي مره روولي او دوستانو محبت دې سره جوړېږي چې یو نیم خبره واوري که نه رسپیکټ کې دننه بېدبۍ نه چې خبرې وکړي دغه وکړي خان ډیمانډ انټرټینمنټ سوشل میډیا ته ټول د انټرټینمنټ ساتري دپاره راځي
یو بل ته ریسپیکټ وکړي. خیر دی هغه وګړي لپاره خیر نظام لاله خبره کوي سوشل میډیا کوم کنه نظام لاله خبره کوي خو مارا مایند هم نه کوي بده مونږ غني د هر خبرې دوه مخای زه ته قسم خورم ته چې کوم خبره کې ته وایې چې زه د سره بحث وکم او سار پر یو کې وګرځم او لایک او ویورز او زه ته قسم خورم چې تاسو سره سره لګیم زه د دې ځلنه لګیم او زه د دې مضمون لګیم قربان زم د ویور لپاره نه لګیا زه د لایک په فالو لپاره نه لګیا ګوره قربان هم چې ما ته خلک ویل چې تاسو سره راشه نو ما تاسو ته کوېسچن پته و چې ته به دا تاسو کې زین ډېر خبرې ستا پړل پاتې شولې هغه نظام لا نه نسته هغه به چرته بیا بل اوس بلای کمانډو سیو نیکسټ کوېسچن دی تا انسټي کارت هم نه لري ټول افغانان مهاجرین خپل وطن ته راغله تا ولې نه شړي د څه لامل دی ولې د نه شړي څه وجه خبره واوره دا هغه افغانان رااله چې څوک اوس په دې هجرت کې راغلي زمونږ یو کم 50 کاله وشو زماني پر راغلی دلته افغانانو له نظام لاله ته پته ده زاهد تم پته ده څه قسمه کارډونه ورکړي دی یو ته زیړ کارډ وای یو ته ټوکن وای یو ته شین پیو آر کارډ وای مونږ چې راغلی نو مونږ کارډ نه دی خرڅ کړي او نو چې مونږ په بارډر وړېدلی نو مونږ کارډ نه دی ورکړی مونږ په تذکرت تللی راغلي چې کارډ ورکړي نو هغه په بارډر کې اخلي سورې پې کوي زما سره او زمونږ د ټولې فیملی سره الحمدلله هغه پیو آر کارډ چې ایکسپایر شي نو 2-3 کاله پس بل لا کوي نو موږ په هغې دلته ژوند تېرو موږ پې روزګارونه کوو موږ پې کلبونه چلو موږ پې لوکل په ډسټرکټ کې دننه په خپله ضلع کې هلته ورته ولایت وایي ولایت خو ډېر غټ وي خو دغه وړوکې غونډه کې ځي چې کوم کلی دی په ښار کې په یو ښار کې پې موږ ژوند تېرو موږ ته د محدود ځګي پورې او د محدود کاره پورې اجازه دي د هغې نه بهر پې موږ نه شو تللی نو هغه کارډ الحمدلله چې پاکستان ته افغانان راغلي دي او ورکړي دي نو هغه د اوسه پورې زموږ سره شته موږ نه دي خرڅ کړي موږ ځکه پاتې دلته ځینې خلکو دغه تنقید کوو چې یاره دا داسې دی مشهور دی او یا ورسره پیسې به یو یا به صحیح دی ځکه پاتې کړو نه زمانه ډېر غریبانان خلک ډېر کمزوري خلک ډېر بې وسه هېڅ مشهور نه دي خو هغه کارډ ورسره شته نو په هغې دلته پاتې دي اوسه پورې مې دلته رزق دی چې څوک پورې مې دلته رزق و دلته به یم چې کله زموږ رزق په افغانستان کې لیکلی نو ته به لا په یوروپ کې زه به په افغانستان کې ناست یم وطن ته به خدمت کوم او که زه دلته هم یم نو د ټولو ملګرو ته پته ده زاهد ته هم پته ده لاله مننه زاهد ته هم پته ده ټولو پاکستانو افغانانو ملګرو ته پته ده دلته 24 کیمپ په دې دلته افغانانو ته تمرین ورکوم خاطر ته پته زما سره په کلب کې چې څونه لکان دي چې شپېته لکان نو دې کې به 15 لکان چې کم دي یا څلوېښت دا به ډېر ښه ځوانې ډېر ښه ځوانې ماشاءالله دا پیکي میچونه ولیکې دا پیکي میچونه ولیکې د پیکي ته دومره تکړه تمرین کار پیکي دا ته جواب څه درکوم دې جواب څه درکوم دا غوږ غاټه جواب راکې دا په کمانډو نه دا یو جواب څه دا یو جواب خالی که وخت نشو به بیدار درکې ګوره چانس شته پکې که وخت نشو به بیدار درکې د چې کوم پیکي میچ کړو زه ور وخت ما د پیښور نه د کوم ځای نه ګاډی ورا سره ریو د 100,000 ډیزل می واچول رول له ورسېدم رور یوزي هوټل دی ما ته غیته به مې بوزي غي کې تیکی چاول شینواری خوراک دا خوراک پکې ملاويږي هغه خوراک چې کله زبوت لما زموږ شوما د گیمو کمال او جمال را ورسېدل او کماله جماله په کلب کې ویډیو برابر کړې او ویډیو برابر کړی چې ملګرو راشي ورور می سپورټ کې مام یار دوستو ویلار سو شو او چغه شروع شو دا چې نو ویلې ونی کمانډو سے پیکو ممکن هم تیر شو نظام یو منټ کې رااله مکنه صبر خو کې یا غزر غلې نیم کنه یو منټ صبر وکړي چې کلم کې موګټو کمانډو ز د سیزان سره کړم جړلې ما د اوخ کی صفا کولې ما ویل چې ستا په دې گیم لکه ته دومره خوشاله چې تا وجړل وای نه زاید ما ولې جاړې وسو دې گیم موګټو وای زاید ز په دې جاړم چې آلته په پیښور کې چې زه درغلی وم دلته ورستو یوزي افغانان اوسېږي او ډېر بینتهی د اوبو د څه سیسټم یې نشته دي مالې پیسې راکړلې د پیکې چې څومره پیسې وي 6.5 لکه روپۍ وي ما دلته حق حلال راوړل د متسامو کې پیسې د خدای د رضا ده مننه کمانډو څه خبره کوم ما په ژوند زما یو زما نیکسټ کوېسچن دی پلیز اوکې ستاسو اکاونټونه مخکې مونږ کتل مخکې مو د افغانستان بیرغ لګولی اوس هغه بیرغ هم نشته دی ستاسو په دې اکاونټ کې ولې نشته خبره واوره که نه خو ما دا ډېر ښایسته کوېسچن وکړو والله دا خلک دې په یو ګیم نه پرېږدي کله چې زه بیرغ راوالم نو وایي دا د لایک او د فالورزو دپاره راواغستو چې نه راخلم نو وایي ته ګل خان یې نو ایسته دې قلار شوم زه یم یو عام کس ته یم په دې شیزونو کې ګوتې نه وم زه سپورټسمین یم چې کوم ملک یو ملک زنده باد او په قصه کې به نه یم ځکه چې کله هم ما بیرغ راغستې زما د قسم وایي لکه زه نیګیټیو زه سوشل میډیا یوز کوم نیګیټیو کمنټس چې کوم دي دا زه نه ذهن ته نه اچوم
خو بیا ته یو خلکو سوشل ورک کړي ته باید هر څه په ځان ومنې کنځا په ځان ومنې باید هر څه په ځان ډېرې مې ومنلې کور نه د فیملی نه د خواوشا هلکانو شاګردانو نه ملګرو نه ما ته ویل خو مې راغله که نه چې خلک دې نه اکسپټ کوي چې افغان یې خلک یې درسره نه مني نو ته څه قمه قلب بیرغ دې راغستی خلک دغسې ډیوټونه او ویډیوګانې کوي نو چې کېدې دغه به خپل سپورټس او به خپل کیک پنچ نه کوم چې ګوره دا ته داسې یو نظر ورکوي چې یعنې ټول افغانان لکه غلط هدفو ته تشریح کوي مخکې د بیرغ زما دغه تپوس درنه چې مخکې تا بیرغ لګولی الله دې نه کړي چې زه ټولو افغانانو ته چې ما ته څوک کنځلم کوي نو زما د الله په ذات قسم چې زه ورته رسپیکټ لرم زما سره بیرغونه په زړه کې په کور کې په موبایل په سکرین باندې چې کوم څه دي هغه زما رب ته پته ده هغه ما ته پته ده اوس به تا ته زه په څه به لایب کې خو داسې کار شوی دی چې ځینې خلک داسې دي چې هغه نور افغان پېژني نه چې افغان څه ته وایي د افغان د تاریخ نه دي خبر نو ولې تا د هغه خلکو لپاره زما خبره پوره واوره ګوره د دنیا د ټولو نه قمقل انسان هغه چې په خپله پوهېږي نو د بل خبرې ته غوږ نه ږدي ته خو زما واوره شاته بیرغ لګولی استري ته دې 2 کوینزو دپاره قسم په الله د نن تاریخه پورې ما د کوینزو دپاره زه افغانۍ یم ما بیرغ نه دی لګولی ما په بایو کې دې دپاره نه دی پرېښودی چې بیا به خلک وایي ما خلک پېژني چې د افغان دی زه پیدا د افغان یم زه د افغان د خاورې نه پیدا یم په بیرغ پورې څوک افغاني کېږي نه دا صحیح دا شیشه ده که نه دا شیشه د ما راغستې ده او زه دا د چغې وایم چې خو ما را دا پېژني او ته وایې چې او دا زه پېژني تا ته وایم دا شیشه ده ته وایې خو بس ومې پېژندله چې شیشه ده او زه یې بیا تا ته وایم چې دا شیشه ده او په بایو کې مې هم لیکلي چې زه افغان یم هغه ټولې دنیا دا هم کېدای شي کمانډو صاحب چې کله د ځان مشهور کو په بیا د ایسته کو دا هم کېدای شي ولې چې نیوکه د کولې بد خبر مې نه ده کړې ته حق لرې چې ته کوېسچن وکړې ستا مینهوال دي تا ته به کمنټس کوي یا به تا نه کوېسچن یې کړي ستا ډېر غټ ارمان و چې ډېر وخت نه لکه مطلب ته ما ته زما نه تپوسونه وکړي ستا په پړه کې د کله هم ما د افغانستان بیرغ دې دپاره نه دی راغستی چې دا والی یو زه افغانی یم او کله چې زه نه وم مشهور زه ته خبره کوم چې کله ما چینلونه انټرویو نه ورکولې نو ما ته به اول تپوس دا وکړو چې السلام علیکم وروره تاسو د دې سیند په غاړه باندې ګیم کوئ تاسو ډېر زیات غریبانان یاست تاسو څه وس شته که نه تاسو د کوم ځای نه راغلي نو ما ورته چې زما نوم علیم الله دی زه بیسیکلي د افغانستان یم د کونړ سره تعلق ساتم او زه افغانی یم زما به په 200 انټرویو کې لکه ما خپله سوشل میډیا نه کوله دا تا ته زه د هغه ټایم خبره کوم د 2012 14 15 کې مې ټیک ټاک راغلی د دې نه مخکې فیسبوک یوټیوب ما استعمالول نو ما زه د هغه وخت نه خلکو پېژندلم ما بیرغ کله رالی کله بیرغ رالی چې کله ما وکتل چې مطلب په ټیک ټاک کې خو خلک ماشاءالله د افغانستان بیرغ راخلي او مینه ورسره کوي نو ما په 2-3 ویډیوګانو کې دلته د افغانستان کم ته چې 19 اګست وایي هغه ورځ یې ما راواغستو ما خپل کړو بیا راته خلکو ویله ته اوس لایف راځي دا تا د فالورزو دپاره یا مې په شا واچو وایي دا تا د کوینزو دپاره واچو نو ایسته دې قلار شوم ما یاره وایي ته ګلخان ډېره مننه یو څه وخت مخکې د پښتو د غورنو ټولنه یوه لویه جرګه وه هلته مې ولې نه ونه لیدلې کمانډو صاحب هلته مې هم وړی او درته به یې وم ښیم چې هلته زه ومه کم چې ته د منظور پښتون والا تاسو انټرویوګانې کوئ پښتون ورور السلام علیکم ورور حالات خراب دي تا وایي چې 14 مارچ یاد کړه 100 مارچ یاد کړه اګوست یاد کړه څنګه 11 اکتوبر د پښتنو د ژغورنې یوه لویه جرګه وه ناستې مې قربان هغه خو په دې سیټي کې نه وه دا خو یو ځنګل دی هغه چادر یې مونږ ایښې وه داسې چادر دا مشوره وه دې کې زه ناست یم دا خو لکه تمرین ځای چې ولې چا ځنګلونه ونې مني که نه په دې کې هم غواړم باید داسې یو ویډیو ښکاره کړې دا څوک دی دا سرې ټوپۍ والا ته پکې کومه یې ته پکې کومه یې زه پکې بل وخت چې لګي په دې کې ځنګل نشته او په هغه کې ځنګل و د دې څه لامل و دا څه وجه وه ولې ځنګل نشته که په هغې کې ځنګل نشته ته ولې د په خپل اکاونټ کې ویډیو ونه چوله څه وجه وه څه لامل و اکاونټ ته لاندې شته پکې 200 ویډیوګانې پکې پرتې دي لږ ته وختونه سر دې داسې نیولی دی که نه زه یم چې تکلیف درته جوړ نه شي اوس به لږ ټیم چینج کړو چې سر لږ داسې صحیح ورله ونیسي ټیک ده جي لکه سر زه په تا خفه کېږم دا سر کنې ډېرې دي کمانډو صاحب خو داسې چل دی چې اوس ورته داسې شي اوس ورته به اوس داسې شي اوس ورته داسې شي نظام لالا نو څه وکړو نو ستا تړلی لاس ما درنې درنې صاحب کړي خیر دی وکړه خماره زړه خالي کاغه هلک دی ستا په شانتې ینګ هلک دی په خوله کې اور وړي د هر سوال یې داسې جواب درکړو چې غواړم زاهد صاحب تاسو ولې چې په خوله کې اور وړي په کومه خوله کې اور وړي که دا راته ووایې قربان دا د غاښونو خوله کې اور وړي
داسې جواب به نه وي چې تاله بهتر نه کي نر سړی دی نر ځوان دی الحمدلله چې ګلخان الحمدلله چې افغان دی الله ته ډېر د بې پښتو سړی غلی کېنه ځای د بکواس مه کوه چټي خبرې مه کوه بس د نظام لاله خاطر دی خامد دا ملګری دوست دی خبرې مه کوه ته الله کمانډو پر پیر باندې برید څنګه خېلي دا خلک ماته زه خپل نوم سبا چینج کوم کمانډو صاحب قربان یو بله پوښتنه راغله هغه کومې زنانه یا جنکیانو ته چې ته تمرین ورکوې دا لکه په اسلام کې اجازه ده چې ته تمرین باید ورکړي یا مثلا د پښتنو ټولنې زه مفتي نه یم انا غټ عالم یم چې ته ماته په اسلام کې په هر نارینه زنانه باندې د جهاد دپاره او د کافرو دپاره تیاری چې کوم دی دا یو سنت طریقه ده او دا بې فرض ده په دې وخت کې خو نه توره شته او نه ډال شته او نه ډینګ شته نو شکر دی الحمدلله موږ پښتانه خو همیشه ښځې په کور کې یو موږ هر څه دفاع لپاره ته خو داسې پښتون یې ته د افغانستان یې ته به سختې تېرې کړي ته به 200 ملکونه تا پیدل کراس کړي دلته چې دا خلک کم دي ته ممي ډیډي وایي د دوی دپاره په سکولونو کې صحیح ده ممي ډیډي ورته وایي خو مثلا هغه پښې جګول یا مثلا حادثې کول دا خو هېڅ د پښتنو سره نه وایي قربان لکه د زنانو سره دا ډېر شرم دی په دې زه ټیچر یم ماله په دې باندې سیلري راکوي دا د سکولونو هغه سکولونو کې دا اجازت شته هغې ورته کولی شي هغه ماشومان دي هغه د 6 کالو د 9 کالو د 8 کالو دي ګوره ځان ته وګوره خپلې فیملۍ ته وګوره داسې غټې نه دي چې دا ستا کوم سوچ دی نه په پورخه کې راغلي نه په پړونو کې راغلي دي او نه واده دي او نه بالغ دي هغه وړې وړې ماشومان دي او اجازت شته حتی تر دې چون چې د دوی به آینده ژوند خراب شي چون چې دوی هغه کارونه کوي ګوره کوم سوچ کې مونږ افغانان او مونږ پښتانه په دې خبره وروسته پاتې یو چې دا خلک به څه وایي او دا خو دې له نه دي په کار او دا دې له په کار افغانان ما یادوه ګوره کمانډو صاحب دماغ ته مرکه زه تا په خبره ځان نه بدماش مه جوړوه زه ته ما خبره ګوره تا په مخکې ویله چې په مقل انسان هغه چې ګوره کمانډو خیر ده خبره ختمه کړم بیا خبره کوم خماره ریلیکس زما خبره وره ګوره مونږ د جاز کار ته نه کېږو په دې نه کېږو مونږ ته ټول افغانان نشي پاتې یاره ریلیکس کنه نو ریلیکس تمرین په یو څوک دی ولا چې غول راته ونه کړه زه به سړی لکه مړه دلته انټرویو راغلی کمانډو تمرین د سپورټي اخلاق نه لري قربان ته په سپورټي اخلاق نه ټول افغانان اے خماره نظام لاله خبره وره زه لاړم زه ته ته برابر مګه سر خیر هیڅ خبره نشونی خبر پریدا ته زما نفرت بنه خبره لکه مړه په منه زه تا پیژنم چې څه دپاره لګی غلی کېنه زه د خبرې جواب در کوم خبرې ته غوږ کېده ته معقولي توب کې زما خبره واوره مونږ په دې وروسته پاتې چې مونږ وایو چې شرم دی مونږ وایو چې دې کې شرم دی خلک به راپورې خاندي مونږ کرکټ هم ډېر وروسته شروع کړو مونږ افغانانو ځکه وروسته پاتې اوس الحمدلله یو ځګي ته ورسېدو مونږ سپورټس هم وروسته شروع کړی مونږ کارونه وروسته شروع کړي زه تاته دا خبره کوم زه تاته دا نه یم چې مونږ افغانانو ډانس وروسته شروع کړی دی مونږ ته ځان نه معقولي ساز کړي چې بیا به دا کلیپ راوړم چې مونږ افغانان یاد کړو اوس دې توهین وکړه چې کرکټ کې موږ شاته پاتې وو چې ماته پاتې کړو نه کوه ګوره خپل دې توهین وکړه چې موږ کرکټ کې شاته پاتې یو هغه ته پاتې یو موږ وروسته شروع کړی نورو ملکونو زموږ نه مخکې شروع کړی الحمدلله زموږ ټیم اوس ډېر په ټاپ باندې زه تا په خبرو پوهېږم زما عمر وشو په دې شیانو کې زه ډېر ښه پوهېږم ته پیدا هم نه وي چې زه سپورټس کوم لکه ستا به ستا تاریخي پیدایشي ته ډېر کشر یې خلاصو به خبرې نه کوي ما ته ما سره زما عادت دا دی خو زه دا خبرې په دې کوم او سپینې ته په دې وایم چې ته بیا سبا دا کلیپ رالي چې ټول افغانان یاد کړل ټول زه خپل افغان یم اول ځان یادوم او بیا دا نور یادوم ځان د افغان مې وایه په داسې الفاظو باندې ځان د افغان مې وایه نظام لاله زه لاړم زه دا سړی ځان ریکارډینګ سګل خان مننه افغان وروره ځان دې وروره خیر دی لل کمار خیر دی کمانډو